د ورلد ایر کوالټي رپورټ یا د هوا د کیفیت نړیوال 2019 راپور تر مخې پاکستان د بنگلاديش نه پس د نړۍ دویم چټل هیواد دی. د دې ښارونه کراچۍ، لاهور، فیصل آباد، ګوجرانوالا، اسلام آباد کې هوا د انساني صحت لپاره موزره ګرځول شوې ده او په دې کې پېښور په 5م نمبر د پاکستان چټل ښار ښودل شوی دی. خو د پېښور پوهنتون د چاپیریال د علومو یا انوایرمنټل ساینسز چیرمن پروفیسر ډاکټر محمد نفیس ډیوه ته وایي نورو ښاریو کې صنعتونو هوا خرابه کړې ده، پېښور کې خو صنعت هم نشته. او دی وایي د هوا د خیچنوالي لویه وجه زموږ ناقصه د ترانسپورټ نظام دی. اوس هم په پاکستان په سطح باندې زمونږ په لکه د 5م نمبر به زمونږ وي، لکه 5م هم نه وي 6م یا 9م نمبر باندې وي. زمونږ ډېر سیټیز دي چې هغه زمونږ زیات پلوټیډ دي. نو د هوا په لحاظ سره ګزاره کوو، خو لکه داسې ډېره ښه نه ده، لکه توجه غواړي چې لږ شانتې موږ په دې باندې توجه ورکړو. او د هغې سره زمونږ اوس ټرانسپورټ سیسټم صحیح کړو، انډسټري خو زمونږ بندې دي، نو هغه انډسټریل پلوشن خو نشته دی، خو صرف ټرانسپورټ نه موږ سره پلوشن راځي. ویل کېدل چې کله بي آر ټي پرانیستل شي نو ښار کې به د ترانسپورټ د ستونزو د هواري ترڅنګ ماحولیاتو کې هم مثبت بدلون راشي، ځکه چې ښار کې لوګي جوړونکي مزدې او بېګنې به ختمې شي. خو دې کې یو شمېر اوس هم د ښار په سړکونو لیدی شي. دې کې د یو ډریور سید سراج الدین نه مو چې پوښتنه وکړه ولې د خپل ویګن بي آر ټي ته نه دی حواله کړی، هغه وایي خو بي آر ټي والا غوښتی نه دی جي، چې کله دی بي آر ټي والا وغوښته چې یاره دا گاډی تاسو موږ له راکئ که نه، نو موږ خپله الریډي ځوانه پیسې خو چې چاته زیاتې ورکړې تاله خپله درکړئ، ښه ده تا پته ده. خو د بي آر ټي ویان محمد عمیر خان وایي تر دې دمه دی سره 438 ګاډي راجسټر شوي چې پکې 280 دی سکریپ یا ضایع کړي دي. बहुत बड़ा इम्पैक्ट पेशावर पे है कि जो इन्वायरमेंट का है वो बहुत टेंजिबली बड़ा इम्पैक्ट पड़ा। जहाँ BRT जो हैबिट बसेज हैं जहाँ ये पुरानी हैं इनको कंपेयर नहीं किया जा सकता। ये धुआं छोड़ती थी, लोग नहीं बैठ सकते थे, इसमें लोग इंडिपेंडेंटली बैठते हैं। फीमेल मोबिलिटी 2% थी 20% हो गई. وایي دغې ګاډو به لوګی کولو د ناستې ګنجایش په پکې نو، اوس د بي آر ټي ګاډي هایبریډ دي او د پېښور په چاپیریال مثبتې اغېزې دي. زیاته کړه موږ چا نه هم ګاډی په زور زبردستۍ نه اخلو، بلکې په رضا چې څوک راشي موږ ته ګاډی واخلو او د هغې ورته مناسب قیمت ورکو. خو دا بل ډریور شهباز خان وایي ګاډی هم رانه نه اخلي او ټریفک والا مې تنګوي. چې زور نه کوي نو موږ بیا څه لپاره وایي قربان چې موږ له پرچې چالانونه راکوي، پرمټ راواله، پرمټ دې ما نه تپوس وکړي، د لیسنس دې ما نه تپوس وکړي، د رجسټریشن دې ما نه تپوس وکړي، زه یې وله ورکوم. پرمټ حکومت نه نوی کوي، رجسټریشن نوی کوي، رجسټریشن زما ټوکنې صفا دي. بل پلو ته کارپوهان وایي غټ ناقصه ګاډي به د پېښور د سړکونو نه زر یا پس ختم شي، خو ښار کې چلیدونکي د 70,000 نه زیاتې رکشې چې نیمایي ناقانونه ګرځي هیڅ قسمه کاغذ نه لري. پوهان وایي دې کې د 2 لسیزو نه زړې هغه 8,000 رکشې هم شاملې دي چې 2 سټروکه دي او د چاپیریال د خیچنوالي زیات سبب جوړیږي. د همکار هاشم علي سره مدثر شاه، وایس اف امریکا، ډیوا، پېښور.